السلام علیکم CyberPashto ته ښه راغلاست. امید دی چې روغ جوړ د صحت په جامو کې پټ اوسئ. دا د امیزون ورچوال اسسټنټ دریم لیکچر دی. په دې کې موږ تاسو انشاءالله زده کوو چې یاره څنګه کولی شو موږ د امیزون سیلر اکاونټ جوړ کړو. په تېرو دوه لیکچرو کې موږ دا ولوستو چې یاره موږ څنګه کولی شو یو ورچوال اسسټنټ جوړ شو. ای کامرس څه ته وایي؟ ای کامرس کوم پلیټفارمز دي، کوم ټایپس دي چې د هغې له لارې موږ پیسې ګټلی شو. امیزون څه ته وایي؟ امیزون نه موږ څنګه پیسې ګټلی شو. او لکه څرنګه چې زموږ ټول فوکس به په امیزون باندې په دې ځای کې وي او ټول فوکس به په دې باندې چې امیزون نه څنګه پیسې ګټلی شو. نو نه موږ هماغه طریقې لپاره چې امیزون نه څنګه پیسې وګټو د هماغې سره موږ نن غواړو چې یاره د هغې سیلر اکاونټ څنګه جوړ کړو. نو چې پیسې ګټو نو باید موږ د هغې لپاره یو سیلر اکاونټ جوړ کړو. د سیلر اکاونټ جوړول لپاره به زه انشاءالله تاسو ته دې ویډیو کې وښیم چې یاره تاسو باید د کوم ځای سیلر اکاونټ جوړ کړئ. نو لومبی خو به زه تاسو ته دا ووایم چې موږ به د یو کې سیلر اکاونټ جوړو. سیلر سینټر امیزون یو کې انډیویژوال اکاونټ به جوړو. موږ یو کې ولې سلیکټ کړو؟ که زه تاسو ته ووایم چې یو کې موږ ځکه سلیکټ کړو ځکه چې په دې کې تقریبا 15 مارکیټ پلیسز راځي. دا په دې باندې ځکه که دلته درته ووایم یو کې امیزون مارکیټ پلیسز، نو دلته به تاسو وګورئ چې تقریبا یا که زه دلته ورکړم چې یورپ امیزون مارکیټ پلیسز لیست، دلته تاسو کتلی شئ چې یوازې په یورپ کې چې کوم دی هغه موږ سره دا لیست مارکیټ پلیسز راځي. نو موږ ځکه چې دی یو کې سلیکټ کړو. نو که چېرته تاسو یو نیو سیلر او غواړئ په امیزون باندې بزنس شروع کړئ یا ورچوال اسسټنټ یو چا دپاره بزنس شروع کوئ، نو تاسو باید زما چې کوم مطلب خپل اوپینین دی او زموږ د سینیرز کوم اوپینین دی هغوی دا وایي چې یاره باید موږ اول سر کې یو کې یا یورپ مارکیټ پلیس سلیکټ کړو یا یورپ امیزون اکاونټ موږ سیلر اکاونټ موږ کریټ کړو. دا ځکه که چېرته موږ یو اس اے والا کریټ کړو یا اسټریلیا والا کریټ کړو یا کینیډا والا کریټ کړو، نو هغوی یوازې او یوازې څه شی دی یو ویب سایټ یا یو مارکیټ پلیس لري. خو که چېرته موږ یورپ سلیکټ کړو هغې کې چې دی تقریبا 6 دانې مارکیټ پلیسز دي. دې مطلب څه دی؟ دې مطلب دا دی که یو څوک په نیدرلینډ کې وي، یو څوک په سپین کې وي، ایټلی کې وي، فرانس کې وي، یو کې کې وي، جرمني کې وي، دا ټول کولی شي زموږ د یورپ اکاونټ سیلر اکاونټ څخه سیلنګ یا باینګ وکړي. خو که چېرته موږ یو اس اے کې اکاونټ کریټ کړو یوازې یو اس اے والا خلک چې دي چې دلته به لیکي چې یاره amazon.com یوازې دا خلک چې دی زموږ د هغې اکاونټ نه باینګ کولی شي. خو که چېرته زه یورپ اکاونټ جوړ کړم یو کې والا اکاونټ جوړ کړم نو هغې نه کولی شي چې ما نه amazon.fr والا ما نه باینګ وکړي، همداسې جرمني والا ما نه وکړي، ایټلی والا موږ نه باینګ وکړي زما د اکاونټ نه، نیدرلینډ والا، سپین والا، دا ټول کسان موږ نه کولی شي چې باینګ وکړي. نو څومره زیاته فایده شوه چې یاره یو کس دی هغوی نه چې دی یو علاقه کې که دا زه ستاسو ته سمپل ووایم یو دکان دی هغې نه مطلب د یوې علاقې والا خلک چې دی باینګ کوي، نو د هغه به سیلینګ ډېر وي که نه یو دکان والا دی که هغه نه د 15-16 علاقو والا کسان زیات باینګ وکړي نو د هغه به سیلینګ زیات وي. د چا به زیات وي؟ هماغه کس به سیلینګ زیات وي چاله چې د ډېرو علاقو والا خلک راځي. نو همدا ده چې موږ غواړو د یو کې اکاونټ اول جوړ کړو چې یاره څنګه کولی شو د یو کې اکاونټ موږ جوړ کړو. دویم دا ده چې اوس به موږ څنګه کولی شو په امیزون باندې د یو کې اکاونټ جوړ کړو. دلته به موږ راشو ولیکو سیلر امیزون یو کې، دلته به ورته ولیکو دا شیز چې اوس هم ولیکو نو موږ سره به امیزون سیلر سینټرل راشي د یو کې لپاره. نو دې شیز له ډېر زیات پام وي چې یاره دا د یو کې دی که د یو اس اے دی. سمټایمز دلته داسې وي چې sellercenter.amazon.com راځي، نو تاسو به هغه نه سلیکټ کوئ بلکې تاسو به یو کې والا سلیکټ کوئ. چې کله یو کې والا سلیکټ کړو
دلته به راشي تاسې په ساین اپ باندې به کلیک کړئ. ساین اپ کلیک کول نه بعد به سویچ اکاونټ باندې که چېرته تاسو یو پهله نه اول اکاونټ کلاو کړی و هغه دی ګینې بیا به څه وکړئ ډایرکټلی به تاسو ایډ اکاونټ باندې کلیک دا خو یو منټ تاسو له به ډایرکټلی دا پیج مخې له راشي دلته به تاسو خپله نامه ورکوئ بیا به خپل ایمیل ورکوئ هغې نه به وروسته خپل پاسورډ ورکوئ نیکسټ باندې به کلیک کړئ پاسورډ غلط دی فکر کوم اوس به ټیکي انشاءالله په نیکسټ به کلیک کړئ دلته به تاسو له یو او ټي پي راشي تاسو به هغه او ټي پي هغه نمبر چې دی هغه به دلته انټر کړئ تاسو به دا نمبر واخلئ او دلته به پیسټ کړئ کریټ یور امیزون اکاونټ باندې چې کلیک کو دا به اوس لوډینګ وکړي تاسو له به دا پیج مخې له راشي دې پیج کې به تاسو څه کوئ تاسو به دې له ووایئ چې یاره زه خپل بزنس په کوم ځای کې کولاوم په یو کې کې زه خپل بزنس کولاوم چې کله یو کې سلیکټ کو هغه نه بعد به اوس تاسو ته راشي چې تاسو څنګه ډول بزنس شروع کول غواړئ ته به ورته چې یاره زه یو انډیویژوال بزنس شروع کوم دلته به خپله نامه هماغه شانته کې ورکړئ چې څنګه ستاسو نامه په پاسپورټ کې موجود ده اګرین کنټینیو باندې به کلیک کړئ دا پیج چې تاسو له راغی دلته به اوس خپل کنټري اف سټیزنشپ سلیکټ کړئ زما سټیزنشپ چې دی افغانستان دی خپل برث پلیس په سلیکټ کړئ ډیټ اف برث به اوس دې نه بعد سلیکټ کړئ هغې نه بعد به خپل پاسپورټ نمبر تاسو دلته ورکړئ چې یاره ستاسو پاسپورټ نمبر څه دی خپل پاسپورټ ډیټ به ورکړئ چې په کوم ډیټ باندې دا ایکسپایر کیږي کنټري اف ایشو به سلیکټ کړئ چې یاره تاسو ته کوم کنټري دا پاسپورټ درکړی خپل د بزنس کوم ایډرس چې دی تاسو به هغه دلته انټر کړئ کنفرم باندې به کلیک کړئ او یو نمبر چې دی هغه به تاسو دلته ورکړئ زه خپل نمبر ورکوم دا اکاونټ نمبر بل څه شي سره دی دا نمبر ما ورکو زه به اس ام اس سینډ کړم دلته به ماله یو کوډ راشي اوس دا ایډرس په مونږ لږ چینج کو دا فکر کوم مونږ غلط ایډرس ورکړی مونږ د یو کې ایډرس به وګورو هغه ایډرس به دلته څه کو ورکو یو ایډرس به دلته وګورو را به شو یو کې ایډرس random address in United Kingdom باندې دلته به یو ایډرس مونږ سلیکټ کوو چې یاره
دې ځینې به یو اډرس راواخلو او دې باندې نیکسټ کلیک کوو دلته چې څنګه موږ دا کلیک کوو په نیکسټ باندې هغې نه بعد به موږ ته د بلنګ اډرس راشي نو موږ ته به وایي چې تاسو پروفیشنل اکاونټ سیل کوئ نو تاسو باندې پر منت به 25 یورو ناخلو فرست منت نه او هغې نه بعد به تاسو چې دی تقریبا $39.99 ایکویلنټ چې د دې کومو یورو جوړېږي هغې نه به تاسو نه بعد دا اخلي هغې نه وروسته به تاسو څه کوئ تاسو به دلته خپل کریډټ کارت نمبر ورکړئ چې یاره ستاسو کریډټ کارت نمبر څه دی خپل کوم بینک اکاونټ کریډټ کارت مو چې هغې له به کریډټ کارت نمبر تاسو دلته ورکړئ او هغې هولډر نیم به هم ورکړئ دې باندې ډېر غور وکړئ چې یاره ستاسو نامه او د کریډټ کارت نامه مو یوه وي یعنې په خپل نیم باندې یو کریډټ کارت چې دی هغه باید تاسو سره وي چې کله دا کریډټ کارت معلومات هم ورکړي په نیکسټ پر کلیک کوي نو ستاسو اکاونټ نه بعد $39.99 یا 25 یوروز هغه چې دی کټ شي چې کله دا تاسو نه کټ شي بیا تاسو کولی شئ خپل سټور چې دی هغې ته نامه ورکړئ چې یاره ستاسو سټور به په کومه نامه باندې وي چې کله ستاسو سټور هم کنفرم شو نو بیا به تاسو نه ویریفیکیشن غواړي چې یاره تاسو موږ له د بینک اډرس پیج راولېږئ هغې له موږ له ډاکومنټس راولېږئ خپل پاسپورټ ډاکومنټس راولېږئ خپل الکتریسټي بل ډاکومنټس راولېږئ نو دا شیزونه به تاسو هغې له ورولېږئ بیا به تاسو سره یو ویډیو کال کوي چې هغې کې به تاسو نه په پریکټیکلي هغوی تاسو نه هغه کوم شیزونه چې تاسو ډاکومنټس هغوی له ورلېږلي دي هغه به تاسو نه په هماغه ویډیو کال کې هم غواړي نو انشاءالله دا ډېر ایزي سټیپس دي او بیا دا لږ ټایم نیسي 1 منت شاوخوا نیسي او ستاسو اکاونټ به انشاءالله ویریفای شي او تاسو کولی شئ بیا ایزیلی په امیزون کې چې دی سیلینګ شروع کړئ نو دا زموږ ویډیو وه په امیزون اکاونټ سیلر اکاونټ کریشن باندې چې یاره یو کې موږ څنګه سیلر اکاونټ جوړولی شو نو امید دی چې دې کې تاسو ډېر څه حاصل کړي وي زموږ بله ویډیو به انشاءالله د یو ایس اکاونټ کریشن باره کې وي انشاءالله چې هغه څنګه کولی شو یو ایس اکاونټ جوړ کړو بیا به که امید بل هم تاسو ته داسې نور کلاسز دغه کوو که چېرته د بل ځای اکاونټ هم جوړولو نو امید دی چې موږ سره تر اخره پورې اوسئ او دا ویډیو سیریز جوین کړئ ښه وخت درته غواړم الله پامان